أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه ولو أن قرآنا سيرت به الجبال ولو أن قرآنا أكثر ويدا قرآن سيرت به الجبال چلو لشویر دی پواسط بان غرونا حالانکہ غر دا خودمون پشان سٹپس ناخلی کاخلی اللہ تعالیٰ ویسے پیغمبرہ دوی تانا معجزات غاڑی نو کتو دی تا دا معجزان کارا کی چه قرآنی آیت دے ہوئے او غر لگ شروع کو دا قندهار غر لگ شروع کو او ننگرهار تا ورسیده زکا چتا پہ آیت ہوئے زکا چتا پہ دا معجزہ دا فاللہ تعالیٰ فرمائل دا ستا مخالف دے بالکل ایمان مراری بیا ہوں ولو ان قرآنا سیرت بالجبال اکچر دا قرآن چلو لشوی دیبان غرنا او قطعت بالارض یا کٹکڑی شوی دیبان ازمکا او چشمی راوتوی او کل مبیل موتا یا خبر کرشوی دی پواسطہ بان مڑو سرا نو جواب معلوم دے لم یؤمنو او ما آمنو دی بیام ایمان نراڑا دی بیام ایمان نر ذکر چلے چا متعلق دی یو وار ذہن د دشمنائی جوڑ کرے نو کہ آغا اسمان تو مخیجی نو سڑے منو تو تیار نہیں بل للہ الامر جمیعا بلکہ دا اللہ پہ اختیار کے دے معاملات ٹول افلم یأس الذین آمنوا آیا ندی خبر شویا کسان چی ایمان راوڑے دے ایتنا پتہ نشتا اللہ یشاء اللہ کچری اللہ تعالیٰ غفتے بائی فورس فزورا اللہ غفتے بائی فورس فزورا لہد الناس جمیعا اللہ تعالیٰ بیدایت کرو انسانان ٹولتا بائی فورس لکو گورا منگا روغم یو ناشوڑکی گوم منگا ماڑوم یو وگکی گوم منگا سیرابم یو تجکی گوم زمونگا باتروم تم ضرورت رازی منگا خوب عمرہ بند رازی دا ټول نیچرل ریکوائرمنٹس دی دا څه نیچرل ریکوائرمنٹس دی فطری تقاضی دی ادا فطری تقاضی بائی فورس اللہ تعالیٰ من باندې امپوز کړی دي چې یو سړی وای نن نفس بازار ډوب کېږي نه اره د وس کېږي چې یو سړی دا وای نن نه بعد ورځو به کېږي نه اره د وس کېږي نن نه بعد ورځو به کېږي نه دا وس کېږي نن نه بعد ورځو باتروم ته نه ځم دا وس کېږي نه ځکه چې دا خو الله تعالیٰ بائی فورس امپوز کړي دا قوانین کہ تم پختو کیوں کستا یا وسترگ خان دی او برد جاڑی دا کار رخا مخا کے خبر دین کلالا نو صلی اللہ تعالیٰ فرمائی کہ دارنگ ما خلق بائی فورس مومنان کولے صوبم کافر نو پاتشی صحیح شو خو ایمان دا دا فورس خبر ندا دا دا فری ویل خبر ندا دا غلط دا جملہ ولیک چی ایمان دا دا فورس خبر ندا دا سشے دا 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 فری ویل او دا اختیار خبر ندا اور رضی وجہ گورا پیغمبر علیہ السلام خدمت کی دا مدینہ منوری و نوجوان یہودی ارے پیغمبر علیہ السلام خادم ہو پیغمبر علیہ السلام پہ ہم کرنا وہ امپوز کرے چھے تو مسلمان شی صحیح ہے لیکن کلم مطمئن شو نبی آشانو کلم مطمئن شو نبی آشانو صحیح داغت عمر رضی اللہ تعالیٰ یو غلام دے اگر عیسائی دے داغنم دے اسبق سنو میں دے اسبق حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ ورتے ہوتا ہے حالانکہ حضرت عمر سمر پاور پر سڑے ہوتا ہے اگر پاور کو دنیا کے بڑے مقابل نہیں ستا اگر تمر پاور پر سڑے ایسے ورتے ہوتا ہے یا اسبق لو اسلمتا لستغنا بکف النصارى یا کچھر مسلمان شے تانا من دیر کارا غستے شو پر کرسچین کمیونٹی لیکن تا دا غیب پر کلچر بانے پوئے گئے دا غیب پر عادت پوئے گئے غیب اپروچ کو لشے نو تا بانے منگا دیر کار کو لشو صحیح ناسبق کو چونکہ مسلمان کو کی خدمت کو صحیح نو دا مسلمانوں میں کہ چوسے گی نو سکان لهم بلا دیر آیتیں ورزی
زمون په کلی کې یو سک دکاندارو زمون د کلی کور دی هغه سره مخامخ بازار دی نه په بازار کې دا دکان اوسم شته اگر لوړ بلډینګ کې دی نه هغه ځای لوړ دی ځای لوړ دی زما یو په پوره اوسم ژوند دی اما ډېر بډای دی تقریبا 90 پلس کې ده نو هغه راته وی هغه چې وو هغه سک ناغه به سار وخت سوره رحمان تلاوت کو دومره خسته به تلاوت کو صحیح دومره په خسته وخت چې مسلمانانو ورته وایي ته وی بشن کاکا سوره رحمان وای بشن کاکا نه ده خلکو وایي سکے بشن کاکا وی سوره رحمان بشن سنگ نو نه بشن کاکا به ورته وی بشن کاکا ځکه چې مسلمانانو مېس کې پاتې کېده استاد دکاندار سے کاندې کتلې اټوله خبرې مسلمانانو په شان ده کوي الحمدلله و ماشاء الله و ان شاء الله و خدای دې وبخښه صحیح ځکه چې کلچر د مسلمانانو ډامیننت دی نو اسبق دا د عمر رضی الله تعالی په کور کې نو ورته عمر رضی الله تعالی ورته یې راکړه چې اسلام قبول کړ باندې موږ ډیر کار کو په عیسایانو کې نو ورته لا اکراه فی الدین صحیح ورته وی لا اکراه فی الدین په دین کې جبر نشته په دین کې جبر نشته حضرت عمر رضی الله تعالی ورته غوسه نشو غوړي چې خرجیه تو اسماء قرآن کوي صحیح نه حضرت عمر رضی الله تعالی ورته صدقتا صحیح دی صحیح ورته صدقتا صحیح دی حضرت عمر رضی الله تعالی کله ورته چې مسلمان شي افلم یئس الذین آمنوا آیا ندی خبر شویا کسان چې ایمان راوړل دي الله یشاء الله کچره وخت الله تعالی بای فورس لا دنا سجمیعا اللہ تعالیٰ با ہدایت کرو انسانانو ټولو ته ولا یزال الذین کفروا ہمیشہ بیا کسان چې کافران شوی دي تصیبهم رسیږي باغوی ته بما صنعوا په سبب د هغه عمل چې دوی کړی دی قاریتن تکلیف قاریتن معنی تکلیف چې دا کافران دې ته په دنیا کې موږ تکلیف ورسو د دې د عمل د وجه او تحل قریبا من دارهم یا بنازلی کی دا عذاب نزدیک کورد دویتا حتی یاتی وعد اللہ تردے پور چراش وعدد اللہ تعالی دویتا دا مرگ یا دا قیامت ان اللہ لا يخلف الميعاد تاکہ سر اللہ تعالی مخالفت نکئی دا وعدے اخبلے وَلَقَدْ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ اس دے چې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام پورے دا مختلف قسم مسخرے کولے نو اللہ تعالی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے تسلی ورکړه کنسول چې دا څنګه کار نه دی بعینه دغه خبره د دې د کافرانو سابقه پیغمبرانو سره کوله وَلَقَدْ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ اتا کی سر مسخرے شوی پیغمبرانو پس مخکستانا فاملیت للذین کفروا ما مولت وکڑو آکسان لچ کفر کردے ثم اخذتم بیامن دوی گرفت کرو پاسا بالے فکیف کان عقاب سرنگ عذاب زمان افمن هو قائم على كل نفس آیا آغا اللہ تعالی وقائم چیغ نگران دے على كل نفس پہر بندبانے بما کسبت پا آغا عمل چے دے نفس کرے دے وجعلوا للہ شرکاء او دوی توقور چے دوی جوڑ کری بھی اللہ تعالی سر شرکان قل طورتا آیا سموهم چلو نمونہ کوئی واخلے اوس د دوی به بوتان وو نن ولم نو خدای خو دې ورته کوله الله تعالی او دې دومره ډېر خدایان شریکان خدای له جوړ کړی دي چې نمونه هم نشته ته ورته دا نمونه خو راته والي قل تورتا آیا سموم نمونه واخلی ام تنبئونه او کنتا سو اطلاع ورکوی اللہ تعالی تا بما دا آشے لا یعلم فی الارض چی اللہ تعالی تا ندی معلوم پزما کے ام بظاہر من القول منگو فقل پختو کی یا ایسے بکواس کوئی سبی بنیاد خبر چی خلق این مورسو ایسے بکواس کوئی بل زین للذین بلکہ خیست شوی دے آکسان تا جو کفر کردے مکرهم کفر دوئے وصدو عن السبیل ادائی بن شوی دل لار دا اللہ تعالیٰ ومن یزدل اللہ سوچ گمرائی کی اللہ تعالیٰ فما له من حاد ننشتا غد پارا سوچ دایت ورکا ان کے
لهم عذاب فی الحیات الدنیا، د دوی لپاره عذاب د په ژوند دنیا کې، ولعذاب الآخرت اشق، او خامخا عذاب د آخرت د ډیر زیات مشقت کې اچونکی دی او ډیر سخت دی. وما لهم نبیدوی لپاره من اللہ دا عذاب اللہ نمن واق سوک بچ کونکی. مثل الجنت اللتی صفت جنت آغا وعد المتقون چوادے شوید متقیان صدا تجری من تحت الانہار روان دی دلان دی داغین نیرونا یعنی پاگی کی دننا اکلوها میوید دیا خوراک دے دائم الابدی دی وظلها او سورد دے دائم الابدی دے تلک حکم الذین اتقوا دا انجام و نتیجہ دا آغا چانا چسو چری دی اللہ تعالینا وحکم الكافرین النار او انجام دا کافرانو اور دے والذین کسانا تینام الکتابا چورکڑے منگا کوئیتا کتاب یعنی اغا یہود و نصارا چکم پیغمبر علیہ السلام بانی ایمان راوڑے دے ذکا پا اگوی کم بلا دیر خلق کو پیغمبر بانی ایمان راوڑے ہو بلا دیر داسیو چی پیغمبر بانی ایمان نو راوڑے تو شیطانت بے نکو بلا دیر داسیو نن میں سیرت کلاس کے مرگر تذکر کو مغزو احد کی یو سڑے یہودی دے مخیریق دا غنام دا مخیریق دا غنام دا پیغمبر علیہ السلام چکل دا مدینی منورین بہر راوت ځان سره لشکر راوغست او مدینه منورې نه بهر راووته او خود طرف ته روانو د جمعې د مانځه نه بعد پیغمبر علیه السلام راووت کله مانځه نه بعد د مدینه د خار نه بهر راووته نو سکسانی ولیدل چې هغوی بالکل ویل اکویپډ د آرمی په جامو کې او هغه خود او ارث ټولې ازغرې ورته ټولې او خوب صحیح پیغمبر علیه السلام تاسو کوی دا ګروپ څوک دی دا ګروپ چې ولاړ دی د فایټرز دا سوک دی نو اطلاع ولا ورکړه چې دا د مدینه منورې د مسلمانانو یو قبیله د خزرج څه شي خزرج دا وې د خزرج الایز دي يهودونه دا د يهودو قبیله ده چې دا خزرج سړي الایز دي یعنی معنا دا چې کله خزرج جنگ لذي نو دوی ورسره سپورټ کوي او چې دوی جنگ لذي نو خزرجان ورسره سپورټ کوي دوی مس کې پیک دي دوی مس کې پیک پیغمبر علیه السلام وې دوی اسلام قبول کړی دی نغی ورته نه اسلام په نه قبول کړي بس دوی شکریا ادا کوي او ته تاسو واپس صحیح نو دوی واپس کړ په دې کې یو سړیو مخیریق دا غنامه وا هغه په پټه لاړو او جنگ کې شامل شو مړم شو بکې جنگ کې شامل شو مړم شو مسلمانانو سره ډېر په بامرای باندې یو ځای او پیغمبر اسلام چې کله دا غلا شو کته نو پیغمبر اسلام تعریف وکړ نعم الرجل مخیریق دا غنامه وا وي مخیریق خسرو مخیریق خسرو مانند خود واقعات دوی ذکر کول مورته یو بل سړیو دا غنامه د اسیرم هغه پیغمبر اسلام باندې ایمان نور راوړل پیغمبر اسلام باندې ایمان نور راوړل او چې د خود په موقع ته پته ولګی چې د مکی خلک را روان دي مدینه باندې اٹیک کوي د مکی خلک را روان مدینه منوره باندې اٹیک کوي نو دا هغه غیرت راټوک څه وکړ وجدان راپورته شو وی دا د مکی د خلکو ته مونږ مدینه ولا به غیرت ښکارو پختونو کنه وی دا مدینه ولا ورته مونږه به غیرت ښکارو صحیح نو بسراغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ورته وجه دا فرض جنگ پیغمبر اسلام ته پته مسلمان نه دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ما اسلم کا تا ویلا تر اوسه اسلام نه قبول کړي صحیح وی اوس قبل اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله دلل ابو هريره سے وای رضی الله تعالی عنہ په میدان جنگ په سټریټ لاړ په دغه سار چې جنگ لګو بس دې میدان جنگ ته او پامرده تر جنگ له شهید شو پامرده تر جنگ او شهید شو نه یو مونږ کړه دې نه یو روزنه وړه او پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې الله شو کته حساب الى الجنه دا مرګره خو دې ټیکټ اورسیده دا مرګره خو دې په اړه تکلیف کې په دنیا کې به غلاړو دې ټیکټ جنت اورسیده یو بل منافق قزمان اغم قومي حمیت او قومي غیرت اغسطه هو منافق پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره کې ناستو مسلمان نو د زړه اخلاصا اصل قبیله د ننګ شرم بسره ناستو او درې مبارز خو پیژنې چې دا فرنٹ تراشي او چیلنج وکړي فرنٹ تراشي او چیلنج وکړي درې مبارزین لوی جرنیلان د مشرکین مکه هغه مردار کړ صحیح او ډېر پامرده سره جنگیدل او ډېر خود زبردست ټارګټ بل تاسو به ټارګټ وشته چې وبلس به ته وشته
صحیح صحابه پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته وې ویره چې قزمان خونن کمال وکړ قزمان پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام وکړه الله تعالی دین د تقویت په فاسق سړي ورته سړی خسړی نه خود دین د تقویت ذریعہ وګرځي صحیح نه. او صحابي وې ویره چې ډیر خسړی نه دی پیغمبر علیہ السلام دا خسړی جهنمی دی دا خسړی وسه شه د جهنمی دی جهنم ته وځي. صحابه وې پیغمبر علیہ السلام چې دا خبر وکړه چې خدای له پیغمبر خبره دروغ ورته نه ویلې پیغمبر خبره خو وحی باندې نو دروغ ورته هم نشي ویلې خو دې چې اوس کوم عمل روان دی دا عمل خو د اسلام لپاره د خیر ذریعہ ده نه وای په اخر کې ازخمی شه څه شه نو زخم نه تنګ شو نه خپل سپیر ځان ته ودرو نه ځه او ځان په ور واچو ینه خودکشي وکړه او چې خودکشي کوله نو خوا کې ولا سری ورته ها دا څه اسلام لپاره خدای پیغمبر لپاره دومره لوی قرباني وکړه وینه به خدای لپاره کړی دا نه پیغمبر لپاره کړی دا قومي غیرت واستو ساغه پیغمبر اسلام ما تاسو ته شي جهنمی دي صحیح شو. والذین آتیناهم الکتاب کسان چې ورکړې مونږه دوی ته کتاب تورات او انجیل یفرحون بما انزل الیک خوشحالیږي بما پتا قرآن باندې چې نازل شوی دی تا ته. نو الله تعالی فرمای اهل کتاب وګوره هغه په دا قرآن باندې خوشاله دي چې کوم تا ته نازل شوی دی. ومن الاحزاب خود دې قبائل خلق من آغد ينكر بعضا چې هغه انکار کوي د بعضې د دینا. الله تعالی فرمایل چې ګوره يهود او نصارا پای کې بلا خلق تا تعالی ایمان راړو ادا عرب چې ستا په خپل قوم تا سره شریک دي دوی دا غي انکار کوي. قل تورتوایا انما خبر دادا امرتو ما ته حکم شوه دی ان اعبد الله چې عبادت کوم د الله ولا اشرک به شریک پیدا نه کوم الله تعالی سره الیه ادعو دغه الله تعالی ته خلق بلم و الیه مآب دغه الله ته واپس زماده وکذالک دارنګ انزلناه نو نازل کړي دا قران حکما عربیا. او صلی الله تعالی داونوي چې دا مونږه نازل کړی د رقیتن عربیتن د عربی جبه دم اچول دي څه شي د عربی جبه دم اچول دي یا برکتن عربیتن دا کتاب په عربی کې نازل کړی دی چې د برکت لپاره به تلاوت کوي. الله تعالی پر حکما عربیین دی په عربی جبه کې د نظام حکومت ده په عربی جبه کې او د سره سیستم دی. ولئن اتبعت هواهم کچرتا اتباع قد خواہشات ردی بعد ما جاءك من العلم پس دعا چراغ لیتا تعلم مالک من اللہ نبیتا لپارا من اللہ پا مقابلہ دا اللہ کے من ولی سو پروٹیکٹر و بچ کون کے ولا واق او ندفاع کون کے ولقد ارسلنا رسولا من قبلک. اور دوی ډیماند د معجزو الله تعالی او فرمایل چې معجزې درکه ممزه خواهش مطابق دی بیا ایمان نه راځي. د دوی اعتراضونه داغه الله تعالی جواب ورک صحیح. نو دوی مزید اعتراضونه توړاندې شو ځکه دشمن دغه ستاپیږي نه د مخالفت نه دغه باندې یو خبره ولا توڑ پیدا کی نو دیو بل خبره کې استخلاف کداغه جواب پیدا کی یا به بل خبره کې استخلاف کوي به کنه صحیح. او چې چا سره د دوستی نو لګیا به داغه په ډیفنس کې دا به څه کې ډیفنس راته به څه کوي یا دا قاضي صاحب د کیریکټر ډیر سترونګ دی دا وسکی ډیر زړه صحیح. نو څه حیات نه حیات ورته نو سپر واغ وسکی پناروا وسکی صحیح. خو ته بر دین خلاف څه خبره کې یا به صدا څه خبره کې چې باندې مناسبي یقینا به وسکی په اړه باندې اوس دې په ډیفنس کې صحیح. او که یو سره زما مخالفي ناغه چې و یا دا قاضي صاحب دا سترونګ کیریکټر سره په خبره و یا دې بد اخلاق سره دی اخلاقیاتی ذکر اصلی آلریڈی ما سر مخالفت دے خبر دین کرانا نو صلی اللہ تعالیٰ وی پیغمبر علیہ السلام تا چې دا خلق آلریڈی ستا دشمنان دی دوی ته چې یو اعتراض ته جواب ورکم دی ببل کې چې داغي جواب ورکم دی ببل کې چې داغي جواب ورکم او دا څه بکې چې بنیاد دی دا څه بکې نو دوی سوې وی دا که پیغمبر وی نو دبو وذونه کوله اکدا پیغمبر وی نو دبو بچی پیدا کړي دیم دا کار کوي. خبر دې کړه ما تاسو ته ویلو کنه د موږ په علاقه کې اولو بزرګ کېر دي حضرت پیر بابا صاحب رحمت الله علیه نو زنانه را روانه وي نور خزي ولا مخې راورلې ای ورته خوري چې ته دی وای موږ پیر بابا کړه ته دی پیر بابا صاحب کرم سکول
وی دا غزویه شوی دی ای خو یو بل کفتل وای پوری پیر بابا هم دا کار کوي صحیح شو دا خلق یو ځای جوړی کنه نو ځای پیغمبر علیہ السلام باندې اعتراض وکړ چې پیغمبر علیہ السلام کدا پیغمبر وي د بو ودونه کوله کدا پیغمبر وي دغه بچی پیدا کړي نو الله تعالی جواب ورکړ چې ټول پیغمبران ستانه مخکې څومره چې راغلي دي د ټولو ودونه هم کړي د ټولو بچیم پیدا دي په استثناء د دوه پیغمبرانو صرف دو پیغمبران داسې دي چې هغه ودونه نه کړي یو حضرت یحیی یو حضرت عیسی علیه السلام ادروایز 1,40,000 کم و بیش پیغمبران ټول ودونه هم کړي دي بچي وشته دا دو پیغمبرانو ودونه نه خدا نه چې واده د هغه په شریعت کې نو په شریعت کې دوی پرسنلی نه کړي شریعت کې خودی په خپل وعده نه کړي هر چې عیسی علیه السلام نه نو دیو په نزول ثانی کې چې اوس کله الله تعالی قیامت ته نږدې راکوس کی نو حدیث ته مسلم شریف کې راځي فیتزوجوا ویولد له وعده به کوي بچی به پیدا کیږي نو ایٹ لیسٹ اور ان د اینڈ صرف یو پیغمبر به وعده پاتې کیږي چې هغه دی یحیی علیہ السلام ها اچھا ځوان ها وفات شوی نو شهید کړو وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ أَتَاكِبْ سَرَا مُنْلِي گلیو رسولان مخکستانا وَجَغَلْنَا لَهُمْ وَرْكَرِو دویتا أَزْوَاجًا خَزِي وَذُرِّيَّةً أَوْلَادَ نو دا خو یو جواب شي نو زدوی چې د پیغمبر دی زمونږ د خواهش مطابق معجزه ولې مونږ ته نه ښایي نو الله تعالی فرمایي معجزه دا د پیغمبر اختیار کې نه دا د الله اختیار کې وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ انشتا پا اختیار پیغمبر کے یاتی بی آیتی چی دیر آتلو کی پیو موجزہ بانے اللہ بیزن اللہ مگر پا اذن و اجازت دا اللہ نوز دی بیزر ٹک تا نشو پا اذن دا اللہ دا نچی منگو تو چی مکی دا غنو دا مکی دا مکی لری کن دیر اللہ نو گوڑ یا لری کی نا اللہ تعالیٰ فرمائل دا ضروری خونا چی تاس ڈیمان کوئی دا با ہم آغا شیور کون او کور کوم دا غیر پارا بے خاص ٹائم بھی زفر ٹائم بدلون خونا لکل اجل کتاب دا ہر یو نیٹے دا پارا لکل دی اللہ سرا یمحو اللہ ما یشاء نوز دے خو گورا دا ہر یو نیٹے دا پارا خدای سر یو لکل کاغذ دے یعنی دا ہر یو کار یو نیٹا تاس نیٹا وائی فکس ٹائم اپوائنٹڈ ٹائم ہوا تا نیٹا وائیو انا اللہ تعالیٰ فرمائل چی دا ہر یو کار دا پارا یو ٹائم دے اگا خدای سر لکل دے نوز پتہ ہو لگے چی خدای سر د هر یو کار لپاره یو ټایم دی لیکل دی دې معنی دا چې موږ بالکل بیا لاس تړل یو موږ بالکل بیا لاس تړل کتابو ته کوم سچین نشو راوسته الله تعالی فرمایي نه دوه قسم مسل لري یو ته وی قضا معلقه بل ته وی قضا منجزه قضا منجزه دي ته وی چې الله تعالی ډیسایډ کړی دا قضا منجزه دي ته چې الله تعالی دې هغه کې چین نشي راوسته یو د قضا معلقه هغه الله تعالی لیکلی هی په داسې انداز ده کله سار احمد دا کارو کو نتیجه بدای او کدا او نتیجه بدای صحیح نو التا ثلاث اذان یمحو اللہ ما یشاء اللہ تعالی محو کیا شیچ دیو غواڑی ویثبت اقائم پات کیا شیچ دیو غواڑی وعندہو ام الکتاب وہ اصل کتاب اللہ سر لکل دے واما نرینک بعض الذی اس پیغمبر طبیعت تسلی وکئی چی دا سوکستا مخالفت کئی دی با عذاب خامخا فیس کئی دی تب عذاب خامخا رازی پیغمبر علیہ السلام بکل ډیر ډیساکټ شي الله تعالی ورته یا بدا عذاب ستا په ژوند تا ته اوخیو او كتب الفرض وفات شو مون تراله نو ته دې فکر یا they have to face the consequences دین خلاصي دی عذاب نه واما نرينك بعض الذي یا با مونگا و خیوتا تبازے آغا عذاب نغدون چی مونگا دوی رو غیبانی او نتوفین لکا یا بتا وفاتو قبل دا عذابنا وہ تو بے فکر ہے ولی فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ خبردار چتابان رسول جد دعوت وعلین الحساب فما بان حساب دوئے دے ستا ڈیوٹی دادا چت دعوت کو رسوا اس سوک منی او کن منی accountability that is not your duty دا ستا ډیوټي نه ده ته زما ذمہ داری په خپل سر واخله سړی باندې ټینشن هغه وخت راځي چې پردی ذمہ داری په سر واخلي صحیح که سړی خپل ذمہ داری پوره کوي ا د بل ذمہ داری هغه ته کوي صرف هغه ته ور پیادای چې دا ستا ذمہواری ده تی پوره کا یا په باندې ټینشن نه راځي دا ټینشن په سړي هغه راځي چې یا ذمہ داری هغه والي چې د پوس پوره نه
یا پردې ذمہ داری په سر اخلي نو بیا په وس پورا نه ده. او حدیث کې راځي حذیفه ابن الیمان رضی الله تعالی عنہ هغه فرمایي چې پیغمبر علیہ السلام فرمایي لا ينبغي لمؤمن ان يذل نفسه، مسلمان د پاره دا شی جائز نه دی چې د ځان ذلیل کی. مسلمان د پاره دا شی جائز نه دی چې ځان رسوا کی. حذیفه ما تاسو کو او رجل يذل نفسه، is there anyone who is going to humiliate himself? او دی messenger of Allah داسیم دنیا کې سوچتا چې هغه به ځان ذلیلې. دنیا کې ټول خلک یو ان خلک غلام کوي، ډېر ذلت لپاره کوي چې عزت لپاره کوي. دیکھ وہی چې دوره پیسې مې واله کرپشن چې څوک کوي ډېر ذلت لپاره کوي چې عزت لپاره. عزت لپاره کوي. دا په ډېر خبره چې پاکستان کې پنیب کې بیا اونې ولشي بیا جیل کې پروت. صحیح شو؟ کله کله اونې ولشي کې نه مشه نشي نسله. خو ټول خلک چې کم کار کوي نو سره پاره کوي. مقصد دا نه چې ذلیل شي، مقصد دا چې ذلی اگر چې لار غلطه او په لاره عزت لار نه ده، خو هغه کوي د دې لپاره چې ماته عزت ملاوي شي. نو حذیفه ابن الیمان تاسو کو او رجل یذل نفسه، او د الله پیغمبر دنیا کې داسې مشته څوک چې بزان ذلیلی. پیغمبر علیہ السلام ورته یتحرز لما لا یطیقه، چې یو سړی داسې ذمہواری ته ځان رامخ کی چې هغه دغه پوس پوره نه وي، نو انجام یې دار شي به سړی انجام یې سره ته چې ډیوټي او ذمہ داری سره تمہارا سره انجام یې سره ذلیلی. وَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِي بَخَيْتَا تَبَازِيَا غَازَابْ نَغِدُونَ چمو يَرُودُ يَغِيبَانِ او نَتَوَفَّيَنَّكَ يَا بَتَا وَفَاتُو مَخِدَ عَذَابْنَا. وہ تو بے فکر ہے. فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ خبردار استا ذمہ داری دا خبر رسول وعلينا الحساب فمن بان لازم دے حساب دوی. اولم يروا ان لا نات الارض، او صلی اللہ تعالی فرمائی چې یو عذاب پر دوی د پاره دار او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې تا باندې زمکه فتح کوم ستا حکومت ایکسټینډ کیږي، اردی حکومت او کنټرول راغونډي. د دې کنټرول د زمکه نه راغونډيږي، ستا کنټرول سپریډ کیږي. دا هم دې د پاره یو عذاب دی. باید چې دې تاسو سرندر شي وایي چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدن عبده ورسوله. اولم يروا آیاتین گوری انا نات الارض چه منگا قص کو دیزمکی تا نلقصوا من اطرافها منگا کمو دازمکا دا اطراف لدینا نزمکا نکمیگی ننقصها من اطرافها من ملکهم دا دید ملکیت نیرا کٹکو ستا ملکیت کی داخلو. یو مانا اگیو مانا اولم يروا آیا خلق نگوری چه منگا قص کو ازمکی تا ننقصوا من اطرافها چه منگا کمو دازمکا دا اطراف دا غین. یعنی دے پر طرفونو کی کمیرا ولو. ابن عباس سے فرمائے رضی اللہ تعالی عنہ کہ ان نقص الارض بموت العلماء، زمکا نقصانی کی دا علماء کو وفات بانے. زمکا کی نقصان نازی پر سبانے دا علماء کو وفات بانے. فإن العلماء نجوم الارض، ذکر دا قرآن و سنت عملی علماء دا دا زمکا دا پارا داسی لکا دا اسمان دا پارا ستوری. زمکا دا پارا داسی لکه د اسمان د پاره ستوري، نو چې نمبر په نمبر یو یو ستوره چې دي نو خو بس یو تاریخ اندھیرا پیدا شي، سو پیدا شي، ظلمت پیدا شي، تیارو پیدا شي. والله يحكم الله تعالی فیصلہ کوي لا معقب لحکم، نشتر واپس کون کے حکم دا اللہ دا پارا و سریع الحساب، او دا اللہ تعالی سر حساب کون کے دے. وقد مکر الذین من قبلهم، اتا کی سر تدبیر کروا کسانو چے مخکر دینو. فللہ المکر جمیعا، فا اختیار دا اللہ کے دے، اپا علم دا اللہ کے دے تدبیر ڈول یعلمو، اللہ تعالی پوری پا شیبان تک سے وہ کل نفس چھ کبھی ہر نفس وسیعلم الکفار و ازر چھ پوئی بشی کافران لمن عقب الدار چھ چاد پارا دے انجام خیستد کور ویقول اللذین او ویدہ کسان چھ کافران شوی دی دی وی لست مرسلا نیت پیغمبر تا تو وی او محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر نہیں
قل تورتو آیا کفا باللہ کافی دے اللہ تعالی شہیدن بینی فیصلہ کون کے میزما او میستاسو کے ومن عندو علم الكتاب او آغا سوچے اغسر دے کتاب علم دے اغو فیصلہ کیز پیغمبریم او کنین چسوک پا کتاب کوئی گی لکا عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ یا سلمان فارسی چر تورات او دے انجیل لوی عالمانو یا ابی ابن کعب رضی اللہ تعالی عنہ چدار تورات او دے انجیل لوی عالمانو نو اغینا تا پوزو کئی دغا پوہان خلق تی خبر خدا آغا چا قابل اعتماد دا چی سوک پا فیلڈ بانے پوشی نو اللہ تعالی رسول پاک کا تسلی ورکا چی دے بتاتا ہوئی چی تا پیغمبر نے فرطا استاز دا خبر سے اعتبار دے استاز دا خبر دا فیلڈ ماہر نا تا پوزو کئی دا فیلڈ ماہر ہم پری دے اللہ تعالی کافی لے پا دے خبر بانے چی گواہیو نو خلاصہ سورہ رات ابتدا کے دا کہ قرآن حق تے خو خلق دا عناد دا وجہ ایمان نراڑی بیا دلائل دا توحید بیا جواب دا اعتراض دا دوی چھ مرگ نہ بعد جون بسنگ کی بیا دے خبر ذکر کہ کل کل فار ٹائم بینگ باطل پا حق بانے غالب راشی خود باطل دا غلبہ دا سدا لکہ دا ابو پا سر بانے زگ کہ حقیقت اس نشتا حقیقت اس نشتا بالعاقبت ابو پاتی شی و زگ ختم شی بیا بیان دا غچا چسوک دا عقل مالکان دی نو دا غی صفتوں نے ذکر کرے بیا دا بیان چیر دنیا جوند دا انٹرٹینمنٹ تے پارے وائی او اصل اطمینان دا پا دین بانے حاصلی دی بیا دا بیان چی دے معجزے تانا غواری او تم دا دی پا ایمان بانے حرص لرے خود دوی د مزاج مطابق معجزهم تعالی درکړي چې بیا هم د ایمان نه راوړي بیا تسلی رسول پاک تا صلی الله علیه وسلم بیا هغه اعتراضات چې پیغمبر په ذات کول داغي جواب او په آخر کې دا خبره چې دوی ته یو مختصر جواب ورکوا چې اصل فیصله خو به الله تعالی کوي چې الله پیغمبر یې مو کني الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ربنا ارحمنا بالقرآن العظيم. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا واذكرنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.